امریکا د اسلامي امارت د ډیورنډ کرښې په ادعا کې ویلي چې دا پاکستان له ځمکنۍ بشپړتیا ملاتړ کوو. په یو بل خبر کې اورئ چې محمود خان اڅکزی وایي چې تاسو رایه راکړې او غوښتنې مو تر پارلمانه رسوم. سلام ستړی مشی په عامه کړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهمو خبرونو ته. امریکا د اسلامي امارت د ډیورنډ کرښې ادعا په غبرګون کې وایي چې د پاکستان له ځمکنۍ بشپړتیا ملاتړ کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند د ډیورنډ کرښې په اړه د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د مرستیال څرګندونو ته غبرګون ښودلی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند میلر رسنیو ته ویلي موږ په نړیواله کچه د پیژندل شویو پولو په چوکاټ کې د پاکستان او افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا ملاتړ کوو. افغانستان په نړۍ کې یوازینی هیواد دی چې له پاکستان سره غځېدلې د ډیورنډ کرښه په رسمیت نه پیژني. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال عباس ثانیگزی په یوه وینا کې ویلي وو چې اسلامي امارت د پخوانیو حکومتونو په څیر د ډیورنډ کرښه د افغانستان او پاکستان ترمنځ د رسمي پولې په توګه نه پیژني. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت یې په ځواب کې د عباس ثانیگزی څرګندونې خیالي او خودغرضه وبللې. خو د افغانستان د مخکېني حکومت د بهرنیو چارو وزیر د اسلامي امارت د دغه لوړ پوړي چارواکي د څرګندونو هرکلی کړی دی. حنیف اتمر د سلواغې په 28مه په ایکس پاڼه ولیکل چې سره له دې چې له اسلامي امارت سره مخالف دی خو د دغه چارواکي له څرګندونو سره موافق دی. نوموړی زیاتوي چې عباس ثانیگزی په خپله داسې ملي دریز کې یوازې نه دی. ښاغلی اتمر زیاته کړه چې پوښتنه دا ده چې آیا د ډیورنډ کرښې په اړه د اسلامي امارت تګلاره هم ورته ده او که نه. په یو بل خبر کې اورئ چې محمود خان اڅکزی د چمن پر لاتوالو ته ویلي چې تاسو رایه راکړې او غوښتنې مو تر پارلمان رسوم. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر پرون د چمن پر لټ ته وینا کې ویلي چې دا دوی پر آیا د پاکستان پارلمان ته کامیاب شوی او ستونزې به یې قومي اسمبلۍ ته برسوي. محمود خان اڅکزی په خپلو خبرو کې زیاته کړه چې د چمن پر لار د تګ را تګ پر مهال پاسپورټ د مرګ په بیه هم نه مانی. د 2023 کال اکتوبر د چمن خلکو د پاکستان حکومت د دې پریکړې په اعتراض کې پر لټ کړی چې د کندهار سپین بولدک ته به د تګ را تګ لپاره ویزې او پاسپورټ نه کاروي. تر هغه راهیسې د بلوچستان صوبایي او د پاکستان مرکزی حکومت د پرلتوالو غوښتنو ته کوم پام نه دی کړی. محمود خان اڅکزی چې له لومړیو یې د دې پرلت ملاتړ کړی وایي د چمن پرلت ماته ټول ولس ناکامي ده او له حکومت سره به په هیڅ ډول د پاسپورټ خبره نه منو، زه به ستاسو غوښتنې تر قومي اسمبلۍ پورې برسوم. نوموړی زیاتوي چې نه دا ولس په سر معامله کوي او نه یې باور خرابوي. نوموړی د پاکستان حکومت ته خبرداری ورکړ چې که د پرلت غوښتنې ونه منل شي او مجبور شي لومړنی کس به دای وي چې له ولس سره به په تاوتریخوالي لاس پورې کوي. اڅکزی د پاکستان پر پوځ نیوکه وکړه چې په ټاکنو کې درغلې کړې او ډیری چوکۍ د پیسو په مقابل کې پلورلې دي. نوموړی د چمن پر لاتوالو ته په خطاب کې وویل چې پاکستان پر غلطه لار روان دی او د فاسدینو حکومت را روان دی چې باید ورته تیاری ونیسو. اڅکزی د فبروري پر اتمه د پاکستان په ټاکنو کې د بلوچستان له پښتون میشتو سیمو چمن او کلای عبدالله څخه د قومي اسمبلۍ د غړي په توګه بټاکل شو. اسلامي امارت وایي چې دوه کسان قصاص کېږي، خلک ته د عبرت لپاره لیدو ته راشي. په غزنی کې د اطلاعاتو او کلتور ریاست وایي د اسلامي امارت درې ګونو محکمو د پریکړې او د اسلامي امارت د مشرتابه د فرمان د توشیح په اساس
نن دوه کسان د غزنی ښار د علي لاله کلي د فوټبال سټیډیوم کې قصص کیږي. په خبر پاڼه کې د یادو کسانو د هویت او جرم په اړه څه نه دي ویل شوي. د افغانستان اسلامي امارت د عبرت په موخه د غزنی ښار خلک د دغو کسانو د قصاص د لیدو لپاره بللی دي. له دې سره له خلکو غوښتل شوي چې د ویډیو او انځور اخیستو د مخنیوي لپاره د موبایلونو کیمرو او نورو برېښنایي توکو له راوړلو څخه ډډه وکړي. پر افغانستان د اسلامي امارت له بیا واکمنۍ وروسته دا دویم ځل دی چې د قصاص او حکم عملي کیږي. وروستۍ خبره دا چې د افغانستان د صنعت او تجارت وزیر وایي ایرانیان د افغانانو په څیر په افغانستان کې پانګونه کولی شي. د افغانستان د صنعت او تجارت وزیر وایي چې ایرانیانو ته په افغانستان کې سهولتونه ډېر شوي او اوس دوی د افغانانو په څیر افغانستان کې پانګونه کولی او هر ډول چانسونه کارولی شي. نورالدین عزیزی دا خبرې پرون په کابل کې د ایران له سوداګریز پلاوي سره په لیدنه کې کړې دي. نوموړي دا هم ویلی دي چې په افغانستان کې د اسلامي امارت واکمنېدو سره د سوداګرۍ شرایط برابر شوي دي. د ایران د خراسان رضوي ولایت د اقتصادي چارو ابوالفضل چندي په مشرۍ په دغه پلاوي کې د خصوصي او دولتي سکتور غړي ګډون لري. اسلامي امارت د ښاغلي چندي په حواله وایي دوی د دې معلوماتو د ترلاسه کولو لپاره افغانستان ته راغلي چې ایران ته د ملا برادر په سفر کې د شویو هوکړو له مخې څومره پرمختګ شوی دی. دغه پلاوي ویلی دي چې د همهغو هوکړو له مخې ګام په ګام حرکت کول غواړي. د یادولو وړ دا چې ملا برادر څو میاشتې مخکې ایران ته په تلو سره د سوداګرۍ په برخه کې 25 تړونونه لاسلیک کړي وو. د افغانستان مخکېنی ولسمشر محمد اشرف غني ته نږدې یوې سرچینې رسنیو ته ویلي چې نوموړي سعودي عرب ته د عمرې لپاره تللی دی. په افغانستان کې د جمهوریت له پرځېدو وروسته ښاغلی غني متحده عربي اماراتو کې اوسیږي، خو دا لومړی ځل دی چې له دغه هېواده بهر سفر کوي. په ځینو ویډیوګانو کې هم لیدل کیږي چې نوموړی له احرام سره په مقامه کراما کې د عمرې مراسم پر ځای کوي. د دغه سرچینې په وینا له تیرو دوه کلونو راهیسې ښاغلی غني عمرې ته د تللو غوښتنه کوله، خو ځنډېدلې وه. پخوا داسې راپورونه ورکړل شوي وو چې پر ښاغلي غني د اماراتو لخوا د سیاسي فعالیتونو ځینې بندیزونه لګېدلي دي، خو نوموړي ځینې مراکې هم کړې او کله ناکله پر ټولنیزو رسنیو خپل پیغامونه هم خپروي. ښاغلی غني له خپلې میرمنې رولا غني سره یو ځای په اماراتو کې اوسیږي او ځینې وخت یې ورور اشمت غني هم له هغه سره د کتنو تصویرونه خپروي. دا لا نه ده معلومه چې ښاغلی غني به د دغه سفر پر مهال لیدنې هم ولري که نه، خو د یوې سرچینې په وینا تر اوسه یې له چا سره په رسمي ډول نه دي کتلي.